بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زموږ چې کوم ټاپک دی هغه د ټرم. نن موږ په دې لیکچر کې ټرم د په ډیټیل سره ډسکس کوو او دا ټرم چې کوم دی دا زموږ سره د الجبریک ایکسپریشن یو ټاپک دی. موږ الجبریک ایکسپریشن چلو کړی وو چې کوم د کلاس 9 څلورم نمبر چپټر دی KPK بورډ. نو اوس راځو خپل لیکچر طرف ته. خو د هغې نه پهله زه یو څه خبرې کوم هغه دا دی که تاسو ټاپک کې انټرسټډ وئ نو ما ته کمنټ باکس کمنټ وکړئ. زموږ سره دی واټ از ا ټرم، یعنې زموږ سره چې کوم دا ټرم دی دا زموږ سره څه شی دی. نو هغه به مونږه اول ډیفینیشن وکړو او بیا به مونږه مخکې نور هم ایکسپلینیشن وکړو د ټرم. نو زموږ سره ډیفینیشن څه دارنګه دی. ا ټرم از ا سنگل پارت اف ان الجبریک ایکسپریشن، یعنې ټرم زموږ سره دی دا یو سنگل پارت دی، یعنې یو سنگل پارت دی د الجبریک ایکسپریشن. نو دا او د ټرم ډیفینیشن ان may include، یعنې په دې کې زموږ سره په ټرم کې مختلف شیزونه انکلوډ دي. هغه دا دي نمبر، زموږ سره نمبر به انکلوډ دي، یعنی ټیکسټ نمبر لکه زموږ سره 1 2 3 and so on. دا زموږ سره نمبر پکې انکلوډ دي، یعنی کانسټنټ چې هغه یو سپیسیفیک ویلیو وي. دویم چې کوم دي ویریبلز لایک ایکس اور وائی، زموږ سره په دې کې ویریبل انکلوډ دي لکه زموږ سره A B C. زموږ سره چې کوم لیټرز دي هغه پکې انکلوډ دي لکه د انګلیش الفابیټ شو، دا زموږ سره ویریبلز دي. دریم چې کوم دی او کوم لاست دی هغه دی بوت، زموږ سره ویریبل او کانسټنټ دواړه پکې، نو هغې ته موږ هم ویلی شو ټرم. نو زموږ سره چې کوم نمبر ملټیپلایډ بای ا ویریبل، یا زموږ سره یو نمبر دی هغه زموږ سره د ویریبل سره ملټیپلای دي، نو هغې ته موږ هم ویلی شو ټرم. لکه زموږ سره دی 3x 4y 7a. نو دا زموږ سره ټول ټرم دي، یعنې زموږ سره کوم ویریبل دی او کانسټنټ دا په خپله کې ملټیپلای شوي دي، نو هغې ته موږ هم ویلی شو ټرم. نو دا زموږ سره کوم شارټ غوندې کې ډیفینیشن. نو اوس راځو اگزامپل طرف ته چې موږ په نور هم پوه شو او نور راته واضح شي دا ټرم. نو زموږ سره دی 5x. 5x زموږ سره یو ټرم دی، یعنې دا زموږ سره په دې کټګري کې راځي بوت کې. زموږ سره دی کې ویریبل هم شته او کانسټنټ هم شته. نو ټرم وذ د نمبر اینڈ ویریبل، زموږ سره کانسټنټ او ویریبل دواړه دي په دې کې. 7 constant term only number، زموږ سره په دې کې صرف only number دی، زموږ سره constant term دی. زموږ سره د x square variable rise to a power، زموږ سره variable دی او هغې یو پاور دی، نو ته موږ وایو ټرم. نو دا پاور دی د کوم ایکسپوننټ دی دا موږ په نیکسټ بورډ باندې وایو، هغې باندې موږ ډسکس کوو. او چې کوم د x دا زموږ سره variable دی موږ دلته وویل دا هم زموږ سره یو ټرم دی. نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف ته. زموږ چې کوم دویم نمبر ټاپک دی هغه دی پارت اف ا ټرم، یعنې موږ په دې کې چې کوم پارټس دي یعنې کوم حصې دي د ټرم هغه به ډسکس کوو. زموږ سره د ایوری ټرم هیز 3 پارټس، زموږ سره په هر یو ټرم کې 3 پارټس دي. پلانې دي کوفیشنټ، یعنې زموږ سره پلانې دی کوفیشنټ. د نمبر پارټ دا زموږ سره یو نمبر پارټ دی، یعنې دې کې زموږ سره به نمبر وي. دا موږ سره اگزامپل دی n4x، زموږ سره یو نمبر دی چې هغې د 4x the coefficient is 4. زموږ سره چې کوم دا کوفیشنټ دی دا زموږ سره 4 دی. زموږ سره کوفیشنټ هغه ته وایو چې کله زموږ سره یو ویریبل سره یو کانسټنټ راشي نو کانسټنټ زموږ سره کوفیشنټ دی. دلته موږ وګورو زموږ سره ویریبل x دی چې کوم دا 4 دلته زموږ سره کانسټنټ دی، نو زموږ سره دلته 4 څه شو کوفیشنټ. دویم دی ویریبلز. ویریبل خو موږ مخکې هم ډسکس کړل. ویریبل هغه ته وایي لیټر لایک، زموږ سره الفابیټ یا لیټر وي د انګلیش یا څه نور موږ څه ظاهرو، زموږ سره څه سپیسیفیک ویلیو نه وي، نو هغې ته موږ ویریبلز وایو. لکه زموږ سره دی ایکس اور وائی، دا زموږ سره ویریبلز دي. دریم چې کوم دی هغه پارټ دی ایکسپوننټ. ما دلته ویل چې زه به ایکسپوننټ مخکې ډسکس کوم. پاور اف دی ویریبل، یا زموږ سره د ویریبل پاور وي نو هغې ته موږ ایکسپوننټ ویلی شو. دلته موږ د ویریبل په ځای نمبر ولې نه راچولی. نمبر موږ ځکه نه راچولی که موږ چېرته د نمبر پاور والو، لکه زموږ سره دی 2 پاور 2، نو دا زموږ سره حل کېږي، مخکې سالو کېږي، زموږ سره د دې نه راشي 4 into 2 are 4. خو که موږ چېرته د ویریبل پاور والو لکه زموږ سره دی x سکویر، نو دا زموږ سره به x سکویر راځي. نو دلته موږ ځکه ویریبل اچو چې هغه زموږ سره مخکې نه حل کېږي. اگزامپل ان x سکویر د ایکسپوننټ از 2، زموږ سره چې کوم دا 2 دا زموږ سره ایکسپوننټ دی، دا زموږ سره ایکسپوننټ. نو اوس راځو د دې اگزامپل دی 3x سکویر، دا زموږ سره یو اگزامپل دی. تاسو ما ته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ
چې په دې کې زموږ سره کانسټنټ کوم دی، ویریبل زموږ سره کوم دی، او پاور کوم دی، یعنی زموږ سره ایکسپوننټ کوم دی. نو دا زموږ سره پارټس اف ا ټرم. نو سره د دریم نمبر ټاپک ته چې کوم دی ټایپس اف ټرمز، یعنی په دې کې موږ چې کوم ټایپس دي، یعنی چې کوم قسمونه دي د ټرم هغه به وایو. زموږ سره کوم پیرانې ټایپ دی هغه دی لایک ټرم. یعنی په دې کې زموږ سره سوی ټرمز that have the same variables and same power. یعنی هغه ټرمز چې کوم کې زموږ سره سیم ویریبل وي او سیم پاور وي، نو هغه ته موږ لایک ټرم وایو. زموږ سره اگزامپل دی چې په هغې باندې صحیح پوه شو. زموږ سره یو دلته یو 3x او 5x، دا دواړه که موږ وګورو سیم ویریبل دي، زموږ سره x او x سیم ویریبل دي، او که پاور ووایو دلته زموږ سره 1 دی او دلته زموږ سره 1 دی، نو دا موږ ویلی شو لایک ټرم or like terms. یعنی دا زموږ سره لایک ټرمز دي. زموږ سره دی 2x square and 7x square، که دا دواړه وګورو سیم ویریبل سیم پاور، نو دې ته موږ ویلی شو لایک ټرمز. یعنی زموږ سره کوم ویریبل دی هغه هم سیم دی، او کوم چې ایکسپوننټ دی یعنی پاور دی هغه زموږ سره هم سیم دی. نو دا زموږ سره چې کوم ډیفینیشن دی د لایک ټرم هغه زموږ سره اپلای کوي. دې ته موږ ویلی شو آر لایک ټرمز، دا زموږ سره سیم ټرمز دي. نو اوس دا زموږ سره لایک ټرم. نو اوس راځو کوم دویم نمبر قسم دی، یعنی دویم نمبر ټایپ دی هغه دی انلایک ټرم. انلایک ټرم څه ته وایي؟ ټرمز with different variables، هغه ټرم چې کوم زموږ سره different variable وي and different exponent یا different exponent وي، نو هغې ته موږ ویلی شو unlike terms. زموږ سره اوس اگزامپل دی چې په دې باندې موږ ښه صحیح پوه شو چې unlike term څه ته وایي. زموږ سره دی 2x and 2y، که موږ وګورو چې د exponent دا زموږ سره سیم دي، نو که موږ وګورو د ویریبل زموږ سره ډیفرنٹ دي، یعنی چې کوم د ویریبل دی دا زموږ سره ډیفرنٹ دي، او زموږ سره چې کوم دی دا کوم کنډیشن دی دا زموږ سره اپلای کوي، نو زموږ ویلی شو انلایک ټرمز. دویم چې کوم دی x and x square، زموږ سره چې کوم د ویریبل دی دا زموږ سره سیم دي، چې کوم ایکسپوننټ دی دا زموږ سره ډیفرنٹ دی، زموږ سره چې کوم دا کنډیشن دی ډیفرنٹ ایکسپوننټس، نو دا زموږ سره اپلای کوي، نو دې ته موږ ویلی شو انلایک ټرمز. نو دا زموږ نن لیکچر چې کوم ټرمز په ټرم کې موږ ډیفینیشن ویلو، بیا د هغې چې کوم پارټس دي هغه هم ویل، بیا چې کوم ټایپس دي د ټرمز هغه هم ویل. نو آی هوپ تاسو پرې کلیر شوي وئ. که بیا هم تاسو څه مسایل وي یا څه مشکل وي زما په لیکچر کې، نو ما ته کمنټ وکړئ. والسلام.